د پښتو وایس نیوز چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مه شئ وخت مو په خیر ښه راغلاست نن ورځې تازه او مهم خبر ته په سر کې یادونه کړي که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی د تازه او مهم خبرو لپاره در سره پښتو وایس نیوز چینل سبسکرایب کړئ. ډاکټر محمد اشرف غني وایي نظام یوازې د خلکو د ارادې په اساس تلپاتې کیدی شي. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني وایي تاوتریخوالی او د عمل سختوالی په افغانستان کې ثبات نشي راوستلی او یوازې هغه نظام چې د خلکو د ارادې په اساس منځته راغلی وي تلپاتې کیدی شي. ښاغلي غني خپل پیغام کې ویلي چې افغانستان په تیرو 40 کلونو کې شاته پاتې شوی دی. د هغه په خبره د ژوند، دین، مال، ټولنې منطق او دلیل څخه ساتنه د اسلام له نظره د امنیت 15 اصول دي او که چیرې امنیت او خوندیتوب د دغه اصولو په اساس رامنځته نشي د امنیت او خوندیتوب هر ډول ادعا به بې پایلې وي. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني په خپل پیغام کې سیاست او حکومتدارۍ ته هم اشاره کړې ده. نظام یوازې د خلکو د ارادې په اساس تلپاتې کیدی شي، له هغه نه بغیر ستونزې او تحرکات رامنځته کیږي. ښاغلي غني د افغانستان د خلکو ترمنځ پر ملي یووالي هم ټینګار کړی دی او ویلي دي چې یووالی باید په عمل کې رامنځته شي. دغه یووالی له مشورې پرته، له بحث پرته او له آزاد انتخاب پرته نشي رامنځته کیدی. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني د اسلامي نړۍ له هیوادونو څخه غوښتي چې له طالبانو سره استدلال وکړي او هغوی دې ته متوجه کړي چې اسلام د دین اساسات او د مسلمانانو خیر په کوم لوري کې دی. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو تر دې مخکې ویلي چې په ټول هیواد کې امنیت ټینګ کړی او د قدرت جزیرې یې له منځه وړي دي. بلخوا د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد وایي د ملت مشروع غوښتنې باید ومنو. هیڅکله باید تکبر، غرور او عجوب ونه کړو. په هر وخت کې باید د ملت مشروع غوښتنو ته لبیک ووایو. په افغانستان کې د طالبانو د حکومت چهارسمباله دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د طالبانو د نظام د پایښت د ملت د مشروع غوښتنو له پوره کولو سره وتړه. قدرمن دوستان دا و زموږ د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا ښه وخت.